والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أولياؤه إلا المتقون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله معزز ومحترم حاضرين كرام الحمد لله والمنة چمنگ و تاسی بیا د تصوف پدی درس کی شامل شو دا مبارک موقع اللہ بیا منگ لپلاس بانی راکا چیو طرف تا د شعبان المعظم میاشت دا مبارک شپی ورځی دی او بل طرف تا محفل چې دین واغا د تصوف سره تعلق ساتي رب ذل جلال دې دې ټولو خوبو په برکت باندې مونږ او تاسو واقعي د ظاهر او باطن د صفایه والا خلق وګرځي زمونږ استاسی نننه موضوع چې دا نو دا د اولیاء کرام او طبقات او دا غوی مراتب او قسمونه حضرت علامہ یوسف بن اسماعیل نبہانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ خپل معتبر کتاب او یو ډیر لوی عالم او ولی حضرت سیدنا امام یافعی رحمہ اللہ روض الریاحین کی دا طبقات او مراتب او قسمونه بیان کړی خو بالخصوص علامہ یوسف بن اسماعیل نبہانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ د دې تذکرہ تفصیلا بیان کړی چې حضرت شیخ محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ تعالی علیہ
د خپل کتاب فتوحات مکیه پدری او یایم باب کې د اولیاء کرامو د مراتب او طبقات او ذکر دا غوی د احوال او د اختلاف او تبدیلی پیش نظر کړي. او امام مناوی رحمت الله تعالی علیہ خپل کتاب طبقات الصغرا داغی په مقدمه کې د فتوحات مکیه اختصار پیش کړی دی او ډیر اهم فواید پریخی دی، لیکن زه داغی اصل عبارات پیش کول غواړم. او امام مناوی رحمه الله چې کوم اهم فواید پریخو دي داغی تذکره هم ستاسو په خدمت کې کول غواړم. وبالله التوفیق. حضرت شیخ اکبر ابن عربی رحمه الله فرمائی چې په طریقې د ولایت کې د ټولو مردان حق مشترک نوم دا عالم الانفاس دے، لیکن د دې حضراتو بیا هم څومره طبقات دي او په مختلفو احوالو سره دا غوی نوم هم یادیږي. دا غینا بعضی داسی ہستے دی چپاغوی کی دا ٹول طبقات او احوال پا حیثیت مجموعی مندیش، او بعضی نفوس قدسیو تا داغی احوالونا سناس حصہ ملاوش سمرچ اللہ جل جلالہ او غواڑی. دا دغا اصحاب دا احوال او دا مقامات دا هر طبقی یو خاص لقب وی. بیاسه حضرات داسی دی چی پا هر دور کی پا مخصوص تعداد کی وی، او سه داسی دی چی دا اغوی تعداد متعین نوی، اغوی کم و بیش وی. اس من اصحاب تعداد او اصحاب غیر متعینہ ٹول پا خپل خپل القاب سر ذکر کرو. آغا صاحبان مراتب مردان حق چداغوی تعداد مقرر دی، اول نمبر دا اقطاب دی. اقطاب دا حضرات اصالتن یا نیابتن دا طول احوال او طبقات جامعوی. کل کل پا لفظ دا قطب کی صوفی کرام وسعت پیدا کئی، او دا سی کست هم قطب وائی چی پاغبانی دا مقاماتو نکم یو مقام تاری شوی وی، یاد دا خپلو هم جنسو نیو انفرادی مقام پا خپل دور کی پیدا کردی وی. دا دی وجنا دا خار او علاقی یو کامل تا دا خار یا دا دغ علاقی قطب ویلیش، او دا سی دا کم یو جماعت شیخ او مرشد دغه شیخ او مرشد تر دغه جماعت قطب ویلیش، دا خو مجازی ماند. لیکن دا مشایخو پا اصطلاح کې جکل دا لفظ بغیر د اضافت استعمال شی نو بیا پدا سی عظیم انسان بانے دا غی اطلاق کی گی چی پٹول دنیا و زمانہ کی صرف یووی او اغت غاو سوائی. دے دا مقربینو دا مولا جل مجدہونوی او پخپل زمانہ کی دا اولیاء کرامو دا ڈلی آقاوی. دا
د دې اقطاب نصح حضرات داسي وي